السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوټ دی ګران فیس بک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو شیر کوم. نن دی هفتې ریز ده او چې نومبر 2021 دا تاریخ ده. ټیم تقریبا شل منټه دی پوسه څلور بجې ټیم ده. موږ دلته کې جنازګي سره موجود یو. تاسو ته دا د جنازې کوریج ډیر کوو. جنازه ده موږ د محله ټټار خیل د کوټي ګلان عارف خان عرف درک اپ حق رسیدلی ده او برادر اف شریف خان لطیف خان فراز خان اینڈ طارق خان الله پوکتی وبښکي. او جنازې ته دغه ډیر خلک راغلي دي. سلور نیم بجے باندې به جنازہ دو کیجی انشاءاللہ جنازہ طریقہ کو یہ دین آباد شاکول کی حکومت یہ دفن سلسلہ بھی آپ ہم دا طریقہ ڈیم کو سو کم چی ویڈیو گورے دی مرحوم دی پورا دی مغفرت دی پورا دو آگوانے کرے چی اللہ پاک تی مرحوم ہو باش کی اور دی فیملے خالق ہوتا اللہ پاک تی زر صاحب ریر کو امین سو مانی. دبل روسیا له دوا ورته کوي جنازی ٹیم پورا ہے جی سلور نیم بجے تقریبا ویڈیو گورے اور دواگانے کرے جی اللہ مبخا یہ خبر زلو توجہ کے دو اجد اس وفو شوے رہے ادھر کچا سا ستا سے خبر بھی جی خبغون تنا چا کڑے بھی خبر شوے بھی یا سوکی خبر کڑے بھی نگا موف کے اور ساو دی طرف دو مدہ بیان دے بیا دو موسر بھی لوڑ دے دے جی کس چا سر سر در کے اگائی بھی لینجین بھی یا چاپ بوندی بھی نمات دی بھی زیر ٹین کو تسر بھی لوش سجو Vamos, vamos, vamos.
دو دی خیر سره جنازه او شو په 4:30 بجې ونی دی مرحوم عارف خان محله ټټار خیل کوټ دی ګلان الله په کیو بشری شاپوز مقبره طرف ته وسو مزید مخکې ویډیو بدتا مقبره کی ریکارډینګ کوي ولایت کی مش خالق زیوت تھی کنا ناروے کی دما نشتا کینیڈا کی دما نشتا امریکہ کی دما نشتا ولایت کی زیوت نہ کہی اگے نہ کہی وہ اگے کئی مڑا جی سیو برٹن کی شز اونر الحمدللہ موسر جی کوم دے گورا اوس پوری جی موے سمرا کور کڑا ٹور ملکونو اخپل واس مطابق اگا کڑے دے سنو ما دا او زیوت انگلینڈ ولا زکہ کئی شال تا کمیونٹی زیوت دا دغه حقیقت خبر دا مقبره تا رور رسیدو دی خیر افرجی او دلته کې د مرحوم دفن سلسله دا و د ریکارډینګ کو دا چې کوم د حاجی صاحب خودی محمد ما هغه قبر د محله نما ور خیل کوټ دی کلان ور سره خپل والد حاجی خادی محمد محله نما ور خیل بیا ور سره خپل چې کوم د حاجی عزت خان دا د هغه قبر دی د پله شریک حیات حاجی خادی محمد دادی علی قبر دے اللہ پاک تے ٹولو بشکی اور مرحوم قبر دے تدل تک ریکارڈنگ کو جام مقبرہ سمرا چی وفات چھوی خلق دی ٹولو تا دی مغفرت دی پورا دوا گوانی کوی جی اللہ دے ٹولو بشکی آمین سو آمین دا جی دی مرحوم قبر ہے اللہ پاک تیو بشکی دا وگونے مرتا کرے Huh?
سے لگا منا وہ سیدھے گا منا روسی روسی مرا روسی روسی
صحیح ہے صحیح ہے روسی مڑا زه روان دي کینوم تای ماته پردا چې زه کینوم پردا پردا اوس نو کوله دا کوله فرسینوس لوستي غلا اوس کوه دریکې ماته لور غوړم ځانو بچکی ښه شګه دا صرف هغه شپه باندې کېده بس اوس شپه باندې کېده ردم او بس رول دفن سلسلہ لگیا تھا پر مقبرہ کی موجود ہوں شاکوت کی امیہ دیکھو کی کلان کری جکم مقبرہ تھا دوزے سے تو کہوں گا نا
خرخرا خبر چې کوم نه زوج صاحب محمد انیف والد طارق محله کټار خلکور دی ګلاندو موږ کوم چې دا عارف کا درک کا یعنی والد محترم یعنی کا خرخرا دا وی کا بر دغه دا فن سلسله لګیا ڈیرا دو ورسرانی دو زوج صاحب حاجی خان رئیس خان رئیس خان آبادی زوج صاحب اللہ پختی رو بشکی ریکا بردو خان حاجی رئیس خان دے رئیس خان ابا محلہ شاہ ترخیل دے کوٹلی کلان دادے اگے کا بردے اللہ پختی رو بشکی ڈاک مقبرہ دا ادھر ٹو سمر چفوت شوی خالق دی دو دے دوا طلب گور دی خصوصی دواگان دے مغفرت دے پورا دے ٹھولو تک دے چھ اللہ پختی دو ٹھولو بشکی آمین سم آمین خیر ہے اللہ دیو بش آمین آمین اللہ دی من کلون سے سبھی جنوں آمین اللہ دی دو ٹھولو بش کی آمین سو آمین بابا لے کا بہت تقریبا تیار سے یہ ٹیم پاکستان لے لوگوں نے کی غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
کې جون تیری خام حق کمې زیاتې دي کې انسان دی نو مونږ تاسو ته پکاره چې دته خپل لړ د کومینه بخنه وکړو او الله تعالی دې ته بخنه نصیب کړي او الله دې ته بخشش نصیب کړي او سمرا کسان چې راغلي په دې کې قبر کې په جنازه کې په دفن کې دوی یعنی شامل شو الله تعالی دې دا قدمونه باندې کې ته لګي کیږي او اخر دعوانا الحمدلله رب العالمین دعا ته کې الله دې مقبول نصیب کړي الله دا مرقوم بخي الله قبر جنت تبارک شنا با او چور امين يا الله درحم کرم ما ملو سر فرمای امين يا الله پس جواب دے سمے ملائکہ کے ثابت قدم ہو ساتھ امين يا الله پا نیکو اعمال کے بیچ تدا سے عمل کرے وی رب کریم چتا تا محبوب یا الله دغی پزری او برکت سره یا الله بخشش وته نصیب کی امين يا الله پ جون کے سمر خطا دی شی غت عفا در گزرو کی يا الله حاضرین طول بخي طول اهل مکبر او بخي يا الله سمر چراغلی يا الله طول دا قدمونه پنے کی تلگی کی دی دی اجرن صابون طول تا نصیب کی دم راضی شے اخر خاتم پ ایمان کے صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ بس دغه د خبر تیار شو او مولانا صاحب د ورغونې مو کړی خالق دغه د روان شو او د فن چې کومه سلسله او تاسو وکړه جنازه مو وکړه دغه قبر دی مرحوم دور تو کے ٹور علی بس نو د مقبرې نه روان شو خالګ او بس تاسو ته پکې کمپلیټ ریکارډنګ پیش کو او په اخیری کې به اوس موږ اجازات اخلو خو اجازات نه مخکې یو ځلې بیا ریکوست جامع مقبره څومره چې وفات شوي خلک دي موږ د کاپي کلان کړي په دې شاکوټ مقبره کې د ټولو ته د مغفرت دپاره دعاګانې کوي انشاءالله کوشش به بیا کوو ای بل نوی کلیپ سره ورسو تر هغې پورې اجازات اخلو الله حافظ الله پامان